السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د افغانستان او د آیرلند چې کومه دغه ټیسټ لوبه ترسره کیدونکې ده، د دغې لوبې په هکله به زه تاسو ته پوره معلومات درکړم. سې دوستانو، تاسو دغه لوبه څنګه کتلی سئ او دغه لوبه کې باید کوم 11 بهترینه افغان لوبغاړي د افغانستان لپاره لوبه وکړي؟ همدغسې دغه لوبه به په 100 بجو باندې د افغانستان په وخت باندې شروع کیږي. پوره معلومات به زه تاسو ته په دغه ویډیو کې درکړم. خو دوستانو، که چیرته تاسو دغه ویډیو خوښیږي نو تاسو دغه ویډیو حتماً لایک کړئ او خپلو دوستانو سره یې شریک کړئ. نو دوستانو، اول خو به زه تاسو ته ووایم چې دغه لوبه چې کومه ده، دغه به د جمعې په ورځ باندې ترسره کیږي، چې 15 مارچ باندې به دغه شروع کیږي. او دغه لوبه د افغانستان په وخت باندې سهار 9 بجې باندې به شروع کیږي. او دوستانو، تاسو که غواړئ دغه لوبه لایو وګورئ نو یک ټی وی باندې تاسو لوبه دغه لایو کتلی سئ. او دین علاوه به زه تاسو ته ووایم، که تاسو سره یک ټی وی نه وي نو تاسو په یوټیوب کې هم دغه لوبه کتلی سئ. تاسو که په هر یو ملک کې اوسیږئ نو یوټیوب کې به تاسو ولیکئ افغانستان ورسز آیرلند ټیسټ میچ لایو، نو چې څنګه تاسو دغه ولیکئ هلته به لایو میچ د افغانستان راسي. نو دوستانو، هغه وخت کې تاسو سرچ وکئ چې کوم وخت کې د افغانستان او د آیرلند لوبه شروع دي، نو تاسو به دغه لوبه په یوټیوب کې هم کتلی سئ. او دوستانو، اوس به زه تاسو ته 11 بهترینه افغان لوبغاړي وښیم چې باید دغه لوبغاړي دغه لوبه کې د افغانستان لپاره لوبه وکړي. خو دوستانو، زه به تاسو ته ووایم که خیر افغانستان به له آیرلند دغه ټیسټ لوبه ډیره په اسانۍ سره وګټي، ځکه افغانستان ټیم ماشاءالله په شل اوریزو کې او په ټیسټ لوبو کې ډیر ښه په زړه پورې ټیم ده. او زه به تاسو ته 11 لوبغاړي وښیم که چیرته دغه لوبغاړي د افغانستان لپاره لوبه وکړي، نو افغانستان به ډیر په اسانۍ سره آیرلند نه دغه لوبه وګټي. نو دوستانو، په دغه لوبډله کې شهزاد محمدي اوپنر ده، همدغسې احسان الله جنت او جاوید احمدي، دغه دواړو کې باید یو لوبغاړي سره شهزاد محمدي اوپنر راووځي. همدغسې ون ډاون پوزیشن باندې رحمت شاه راووځي، رحمت شاه نه بعد بیا حشمت الله شاهدي راووځي، او حشمت الله شاهدي نه بعد اصغر افغان راووځي. همدغسې په شپږم پوزیشن باندې بیا اکرم علي خیر راووځي، ځکه اکرم علي خیر یو ډیر ښه وکټ کیپر بیټسمین ده، بیټنګ هم ښه ده، همدغسې ډیر ښه کیپنګ ترسره کوي. همدغسې اکرم علي خیر نه علاوه محمد نبي په دغه لوبه کې لوبه وکړي. همدغسې اتم پوزیشن باندې به راشد خان راووځي. نو دوستانو، دغه اته به د افغانستان لپاره بیټنګ ترسره کړي. همدغسې نهم پوزیشن باندې بیا ظهیر خان، لسم پوزیشن باندې بیا وفادار مومند، او همدغسې یولسم پوزیشن باندې یمین احمد زی. نو دغه درې به د افغانستان لپاره بالران سي. که موږ وګورو په دغه لوبډله کې به 2 فاسټ بالران سي، چې وفادار مومند یو ډیر خطرناکه بالر ده، همدغسې یمین احمد زی هم ډیر ښه فاسټ بالر ده. دغه دواړه به فاسټ بالران سي، ظهیر خان به ورسره چاینه مین سي، همدغسې رشید خان به ورسره سي، او محمد نبی. نو 15 به مکمل باراران افغانستان ته دغه لوبه کې لوبه وکړي. نو دوستانو، ایما په نظر باندې باید دغه 11 بهترینه لوبغاړي د افغانستان لپاره لوبه وکړي، او آیرلند نه به که خیر دغه ټیسټ لوبه حتماً افغانستان خپل نوم باندې کړي. نو دوستانو، تاسو په نظر باندې باید کوم لوبغاړي دغه ټیسټ لوبه کې د افغانستان لپاره لوبه وکړي، لاندې په کمنټ کې ولیکئ. او دوستانو، که تاسو ما سره موافق یاست نو تاسو دغه ویډیو حتماً لایک کړئ او خپلو دوستانو سره شریک کړئ. همدغسې د کرکټ په حق باندې نوي خبرونه که تاسو ځان خبرول غواړئ نو دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کولای سئ. لاندې په سور خط باندې سبسکرایب لیکل شوی ده، په دغه باندې کلیک کړئ. دې سره څنګ کې یو بیل آیکن هم ده، په هغې باندې مطمئن کلیک کړئ. او نور دې خپل ځان ډیر خیال کوئ. الله پمان.